نو زه د هرکلي نامې دپاره ستاسو کوربان. بسم الله الرحمن الرحیم. زما د کلي درنو پښتنو خوږو کشرانو بې کچه درنو مېلمنو اباسین صاحب وایي د سترګو نه مې واخلې تر ځیګر پورې لمبې دي خورې د اباسینه د سپین غر پورې لمبې دي نړۍ په خوله د امن امن ورد کوي لګیا ده نړۍ په خوله د امن امن ورد کوي لګیا ده د امن د کمترې په وزر پورې لمبې دي خو خټک صاحب چې کام ته مخ راواړی نو وایي د شیخ تسبیح د برهمن زینار په اور وسوځه په دې خپل زړه کې هم کعبه هم بتخانه د دنیا ورته زړګوټي د سپی په شانتې سپین پکار دي تور سمندر نه دی روښانه دردانه د دنیا او هم دغه ستر بابا چې د استبداد ماڼو ته مخ راواړی نو وایي چې نشه د استبداد لري په سر کې چې نشه د استبداد لري په سر کې ما ته یو دی که مغل دی که افغان چې زما د کور ازغي ته کاږه ګوري وایم چې اور شوې د هغوی په ګلستان. ګرانو پښتنو نننی پروګرام به د تولاندی د پښتنو د طبیعت مطابق کیږي. ستاسو مدام دا ګیلئ چې قربانه وورئ او میلمانه اخر ته پاتې شي. نن به داسې نه کوو. د دې پروګرام درې برخې دي. زما د دې پیژنګلو نه پس اباسین صاحب به د سترو جایزو ایوارډونو او د سترتیا د مستندو پیاوړو پروګرام ته ښکلا بخي. دویم به صادق صاحب د نړۍ او زمانې درانه شاعران تاسو ته اوروي. ګرانو میلمنو تولاندی د درنو پښتنو کلی دی. زما د کلي روایات تل ژوندي ساتلي دي او نن مې یقین دی چې د میلمنو په درناوي کې به داسې هېڅ کچ نه پرېږدي چې هغه خپل ځلان شرانو بې کچه قدر کوو چې دا کلی یې په نړۍ کې ځلولی دی. دا کلی د سیاست په میدان کې د سالار تاج محمد خان کلی دی. دا کلی د سیاست په میدان کې د مشهور سیاستدان خدای بخلي حکم خان بابا کلی دی. دا کلی د ښاغلي خان علم خان کلی دی. دې کلي په هره زمانه کې ځان د تاریخ په پاڼو ځلانده ساتلی دی او خدای پاک ورله وخت په وخت نران بچي ورکړي دي. خو زما د کلي خوږو پښتنو زما ننني میلمانه هم د نړۍ د پاڼو هغه ځلانده ستوري دي چې را روانې زمانې به ارمان وکړي چې دا ځلانده ستوري زما په زمانه کې ولې نه و پیدا. واوره واوره د پښتو ناموس جلاله د خیبر او تاترې بله مشاله د یارانو په ټولي کې څنګه مظلوم شي د غضب تندر د هر فرعون کلاله د غیرت چغه چې ووهي سور اور شي د غیرت چغه چې ووهي سور اور شي چې علاج ګورې د قام بدې بلاله که د سرو وینو په ډنډ که د وینو ډنډ کې ودرېږي بې حاله تیره چغه شي د سوي کور بقاله ای زما د مورنۍ ژبې جماله د بقا زیري زرغون کړه د زواله هم غزل دې د خپل ځان په نول اخته کو هم غزل دې د خپل ځان په نول اخته کو هم لیلا دې کړه د خپل وطن ملاله لر او بر کې دې د نظم انګازي دي تا رسول پښتو نظم تر کماله پرون وما خټک صاحب پرون وما د غیرت چغې دی والي پرون وما د غیرت چغې دی والي
نن چې مرمه د ژوند چغه شوې ماله پرون ومه د غیرت چغې دې والې نن چې مرمه د ژوندون چغه شوې ماله په خیر راغلی سلام والا سلام والا ای زما د زمانې نره خوشحاله